آپ کے لیے امو کا تحفہ لایا ہو دا پاکستان نے ولدا امونو تحفہ وڑے وا چیر پاکستان عوام ډیر زیات خوشحاله دي چې ته صدر شو بالکل پاکستان عوام زکه خوشحاله دي چې دا یو نر لیډر دي پاکستان عوام زکه خوشحاله دي چې د غیرت ټول دنیا صفت کوي عمران خان سراج الحق او شیخ رشید هغه بنا اهل کیږي درخواست مخ کې لاړې د مراد سعید حواله سره ډیرو ملګرو تپوسونه کول نو د مراد سعید حواله سره هم اهم بیان مخې تراغلې بل طرف د ملګرو زمونږ د ملک وزیر اعظم شیبا شریف صاحب ترکی تک کومه تحفه وړې ده نو تاسو به حیران شئ خو عاجزانه ریکویسټ چې د آپیا صدیقی خور دپاره د زړه نه دعا وکړه چې الله جل شانه وي د دغه قید نه رازاده کړي د غیر دینو د قید نه نو راځو ملګرو د نن ورځې چې کوم اپډیټ دی هغه در سره شریک کوم اپډیټ ډیر زیات مزیدار دی د خندا هم دی او ډیر زیات ضروری هم دی نو ویډیو لازمی لایک کړئ ځکه چې تاسو ویډیو له مینه نه ورکوئ نو موږ هم خفه کیږو ځکه ستاسو لپاره موږ دومره بهترین اپډیټ راوړو او تاسو ویډیو نه شیر کوئ نو ویډیو د ملګرو سره شیر کړئ چې ټول ملګري د نن ورځې د اپډیټ نه خبر شي چیرته تاسو تخکاری پرویز خټک کی جگہ علی امین ګنڈاپور پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کې صدر مقرر څنګه تاسو ته معلومات دي ملګرو چې پرویز خټک صاحب یو ورځ دوه درې مخکې د خپل چې کوم صدارت دی د خیبر پختونخوا نو د هغې نه استعفا ورکړې وه نو امین علی ګنډاپور چې کوم دی نو هغه ملګرو نوی صدر منتخب شو د کے پی کے خیبر پختونخوا بل طرف د ملګرو شیخ رشید ډیره موده بعد یو ځلې بیا ټیوټ کړی دی د سیټ کې تاسو ته ښکاري اډارې پرندې پیپلز پارټي کې ټوکړې مې جائے گے مختلف مسالوں سے کچڑی پکے گی جہانگیر تڑکا لگے گا لیکن عمران خان دیواری چین ثابت ہوگا شیخ رشید کی پیشن گوئی شیخ رشید قطاس تا معلوم دے ملگرو حقا دا سی خبر مخی تراؤڑی چھے دا خاندان اڑک ہم وی او دا سی الپاس وی چھے پا اغیبان ارسوک نپوئی گی اس رازو ملگرو شیخ رشید چھے کم بیان مخی تراؤڑے دے نو دیر اہم دے عمران خان والی سے ویری دی چیرہ دابت دیواری چین ثابت کی گی یو مضبوط دیوال بدا ثابت شیخ رشید احمد کا کہنا ہے کہ مختلف مسالوں سے کچڑی پکے گی مختلف چکل مسالے را یوزیشی ندا حقین سے جوڑی گی پتہ نشتے چی اردو زبان کے کچڑی ستوائی تاثرہ سر شریک کے چی کچڑی ستوائی جانگیر ترین یادی ملگرو د جانگیر ترین حوالے سر اوڑیر اہم خبر دا ہم را غلے دے چی کم کسان جانگیر ترین لطلیو سو نزیاتو یا چی ویلے کی گی دا چی سو چی کم کسان دی نو هغوی واپسی ده هغه کسان څوک دي چې کله مخې ته راشي نو ابستاسو سره بیا شریک کو اداري پرندې پیپلز پارټي کې ټوکرې مې بھی بیجے جائیں گے کم کسان چې زما په خیال چې جانگیر ترین نه واپسی کوي نو هغه به چرته ځي هغه به زرداری خواله هم ورزی چکر به ورلګی 20 دن بڑے اهم ہے پی ڈی ایم میں پوٹ پڑے گی دا چې کمیشل ورزی دی دا ډیر زیات اهمیت لري او پی ڈی ایم کې به ملګرو وای پخپل مینس کې بدوی انخلی نو زه درله یو وړوکی غوندې مثال د دې در کوم چې د ملک وزیر اعظم خو که راځي ملګرو نو څوک به راځي یو کس به راځي نو دلته کې د پیپل پارټۍ هم دغه سوچ دی چې څوک دې راشي بلاول بټو زرداری نون لیگ والا به هم دغه سوچ کوي چې موږ خو ډېرې زیاتې قربانیانې ورکړې او عوام هم ډېر زیات خفه کړو په مهنګایې او په یو څه او په بل څه باندې نو زموږ وزیر اعظم دې راشي نو وزیر اعظم خو به څوک راځي ملګرو یو کس به راځي نو چې یو کس راځي نو هغه وخت لرې نه دی څنګه چې شیخ رشید وایي چې 20 دن بہت اهم ہے شل ورځې ډېر زیات اهمیت لري نو دوی به په خپل مینځ کې نخلي خو ګورو ملګرو چې مخ کې څه کیږي پیپلز پارټي او نون لیگ آمنے سامنے ہوگی پیپل پارٹی او نون لیگ به یو بل ته مخامخ کیږي دا یو خبر هم راغلی ملګرو چې مریم نواز زرداری نه خپه ده او د هغې اظهار یې کړی هم دی ولې ته خپه ده د زرداری نه په دې باندې خپه ده چې ته پنجاب ته د څه دپاره تللی وي نو پنجاب ته زرداری د څه دپاره تللی و نو دا خو به زرداری ته پته وي خو مریم نواز ته دا خفګان ظاهر کړی دی چې ته ولې پنجاب ته تللی وي عدالت سے ایک اور مقدمے میں بری کیے جانے کے بعد محکمہ انٹی کرپشن نے چودھری پرویز الہی کو تیسری مقدمے میں گرفتار کر لیا ریم مقدمہ کے ملگرو سوکرا گیر کو پرویز الہی ددوو نہ ملگرو اغب بری شو گرو خوپا دریم کیس کے ہم راونی ہوں اغا کیس سے دے ویلے کیے گی دا چیر دس کسان دی او اغے پا نجائز طریقہ باندی پا غیر قانونی طریقہ باندی برتی کڑی دی نو پا ہاں کیس کے پرویز الہی راونی ہوں اس گرو چی پا دریم کیس کے بری کیے گی او کنا مراد سعید حوالے سرا دیر ملگری میں سی جونہ کئی چی نوید بھئی مراد سعید گرفتار شوے دے او کنا نو مراد سعید لا تر اوسه پورې گرفتار شوی نه دی بل یو ډیره اهم خبر مراد سعید خبر در سره وروسته شریک کوم خو بل یو ډیره اهم خبره د ملګرو موجوده حکومت
اوس دغه خبره وکړه چې کومو کسانو چې په 9 مئی کې دهشتګردي کړې ده او کم حالات یې جوړ کړیو، نو دغه کسان گرفتارول ډیر زیات ضروری دي. نو دغه کسان اوس چې د چا ځای کې هم وي، نو د هغوی خلاف یې هم کاروایی شروع کولو فیصله وکړه چې د چا کره دوی پناه اخیستې وي او هغوی مخې ته نه راولي، نو هغوی به هم گرفتاریږي. خیبر پختونخوا پولیس نے مراد سعید کی گرفتاری سے متعلق خبرو کی تردید کر دی. خیبر پختونخوا چې کوم پولیس دی ملګرو، نو د پنجاب پولیسو خیبر پختونخوا پولیسو له دا ذمواري ورکړې وه چې مراد سعید به تاسو گرفتاروئ. نو خیبر پختونخوا پولیس ورته ویل چې تر اوسه پورې موږ مراد سعید نه دی گرفتار کړی، ځکه زیات تر دا خبرونه راتله چېره مراد سعید گرفتار شوی دی. نو د کی پی کی چې کوم پولیس دی، نو هغوی د دې خبرې تردید وکړو چېره تر اوسه پورې موږ مراد سعید نه دی گرفتار کړی. عمران خان، شیخ رشید اور سراج الحق کو پارٹی عہدوں سے ہٹانے کے لیے عدالت میں درخواست دائر. درخواست چکم دے ملگرو، نو پا عدالت کی داخل شو کم درخواست؟ سراج الحق، شیخ رشید او عمران خان د دې د نااهلۍ دپاره دوی د پارټۍ سربراهان دي، د دوی د سربراهۍ نه ختم کړی شي. درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کے چیئرمین کو نااہل قرار دیا ہے. درخواست کی سلی کلی دی هغې کې دا لیکلي چې عمران خان دا نااہل دی، یا څه وخت مخکې عمران خان نااہل شوی و، یا خو دغه خبره کوي، یا اوسه پورې خو داسې څه خبرونه نه دي راغلي چېرې عمران خان نااہل دی. درخواست گزار نے یہ بھی کہا کہ شیخ رشید اور سراج الحق کا چیئرمین تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد غیر قانونی ہے. د عمران خان سره چې کوم اتحاد دی هغه د چا؟ د جماعت اسلامی او د شیخ رشید. دا چې کوم دی، نو دا غیر قانونی دی. دلته که دوی دیارلس دي که څومره پارټیانې، هغوی را یو ځای شوي دي او اتحاد یې جوړ کړی او دومره ماشاءالله قائم او دائم روان دی، نو دا جایز دی. خو که د عمران خان سره رشید او جماعت اسلامی اتحاد کړی دی، نو وایي چې دا غیر قانونی دی. یہ واضح رہے کہ عمران خان اور جماعت اسلامی کی وفد کی ملاقات امان پارک میں ملاقات ہوئی تھی. یو ورځ نیمه مخکې مې در سره دا خبرونه شریک کړي وو چې حافظ نعیم الرحمان صاحب چې کوم دی، نو هغه زمان پارک ته تللی و د عمران خان سره ملاقات کړی وو. نو دغه خبرې په دې پکړه کې ده. عمران خان نے کہا تھا کہ موجودہ حالات میں جماعت اسلامی کی حافظ نعیم الرحمان میئر کراچی کے لیے بہترین امیدوار ہے. په هغه ملاقات کې عمران خان دا خبره کړې وه چېرې موجوده کم حالات دي، نو په دې حالاتو کې د حافظ نعیم الرحمان په میئر سیټ باندې کیناستل دا ډیر زیات ضروری دي او په کار هم ده چې ده ته میلاو شي. دای ښه امیدوار دی. میری کراچی میں تحریک انصاف کے تمام منتخب کونسل سے اپیل ہے کہ میئر کے انتخاب میں حافظ نعیم الرحمان کو اٹھ دے. او چکم د کراچی کونسلران دی، نو اغوی ته ہدایات ورکړو په دغه ملاقات کې چې کوم خبرې مخه تراغلې وي، نو اغوی له ہدایات ورکړو چې تاسو د حافظ نعیم الرحمان صاحب لا اوټ ورکړي. نو دا خو اغوی اتحاد کړي مخ کې نه، خو پته لګی نه په میئر باندې لا مسله روانه ده. پیپل پارټۍ والا وایي چې زمونږ کسبی او جماعت اسلامی والا وایي چې زمونږ کسبی. اوس راځو ملګرو، کومه بهترین تحفه چې زمونږ د ملک وزیر اعظم شیبا شریف صاحب چاته ورکړی، صدر طیب اردوان هغه چې کوم صدارت دی ملګرو، نو د هغې چې کوم تقریب او د هغې کومه خوشحالي وه، نو په دغه خوشحالۍ کې زمونږ جناب وزیر اعظم صاحب شیبا شریف صاحب هم تللی وو، خو هغې له څه ورکړی دی. دې سیټ کې تاسو تخکاری ترک صدر کی اهلیه کې همراه شیبا شریف صاحب ملاقات میں پاکستانی عامو قضائقه مهور گفتگو چې کوم خبره د هغوی په منځ کې شوې دي، نو هغه په امونو باندې وي. شیبا شریف صاحب ورته ویلي دي چې د پاکستان امون ډیر زیات خواږه دي. دغه گفتگوی کړې ده په دغه ټایم کې بدرله افسوس در شي چې په دې ملک کې یو ډیره اهم ایشو روانه ده. هغه د چا ده؟ د ډاکټر عافیا صدیقی. کم از کم چې نور څه خبرې د ورسره نه کولې، یو دوه لفظونه به دې صرف دې دنیا ته ښودلې وې چېره زه د ډاکټر عافیا صدیقی دپاره لګیا یم. ما دلته کې د جناب صدر طیب اردوان صاحب سره هم دغه خبره وکړه چېره دا د ټولې دنیا بچی ده، مسلمانه ده. موږ له پکار دي چې د دې په باره کې څه پیشرفت وکړو او مخکې دا خبره بوزو چې د دغه قید نه رازاده شي. نو زموږ شیبا شریف صاحب د هغه سره د امونو حوالې سره دا خبرې کړي، هغه به څه سوچ کوو؟ نو هغه مو ته دا خبره کړې بالکل، وایي ما د پاکستان امونه خوړلي دي، داسې دي لکه چینی او ګوړه چې ام وخورو نو بیا چینی او ګوړو ته څه ضرورت نشته. وزیر اعظم شیبا شریف کی ترکیه کے صدر رجب طیب اردوان سے ان کی اہلیہ کے ہمراہ غیر رسمی گفتگو ہوئی، جس میں پاکستانی عام اور ان کا ذائقہ گفتگو کا مرکز بنا رہا. دوران ملاقات وزیر اعظم شیبا شریف نے ترک صدر سے کہا کہ آپ کے بطور صدر انتخاب پر پاکستان کے عوام ترک عوام سے زیادہ خوش ہے، آپ کے لیے امو کا تحفہ لایا ہو. نہ پاکستان نے ولدا امن و تحفہ اڑے ہوا، چیرہ پاکستانی عوام ډیر زیات خوشحاله دی چې ته صدر شوې. بالکل، پاکستانی عوام ځکه خوشحاله دی
چې دا یو نر لیډر دی. پاکستانی عوام ځکه خوشحاله دی چې د ده د غیرت ټول دنیا صفت کوي. ورته ویلي چې پاکستانی عوام ډېر زیات خوشحاله دی او تا دپاره ما د امونو چې کومه تحفه ده نو هغه مې درله راوړې ده. نو تا اوس څه وایي د دې تحفې باره کې یا د دې امونو په باره کې؟ خو چې دا الفاظ مې کله واورېدل والله ملګرو چې اول مې د ډاکټر آپیا صدیقي دغه چې کومه خبره ده کومه ایشو ده نو هغه مې مخې ته راغله چې کم از کم که نور دې ورته څه نه ویل خو د ډاکټر آپیا صدیقي دغه خبرې به دې ورته مخې ته ایښودې وې. نو دغه و ملګرو د نن ورځې چې کوم اپډیټ دی هغه مې ستاسو سره شریک کړ. ویډیو د ملګرو سره شیر کړئ چې ټول ملګري د دې نه خبر شي چې زموږ شیبا شریف صاحب کومه تحفه تور کې ته وړې وه. ورته مې الله خاد آباد او خوشحاله ساته. اخر کې یو واز پاکستان زنده آباد، مسلمان زنده آباد، تل دی وي، آباد دی وي، زموږ وطن پاکستان دی وي، مسلمان دی وي. د لوی الله په امان.